ناسور زخم لنډه او دردونکې کیسه. امید لرم چې دغه له درده ډکه کیسه تر پایه پورې راسره واورئ. څنګ ته مې رانږدې شوه، ما یې سترګو ته ورکتل، خو دې به کله ما ته او کله هغه ګوتمۍ ته ورکتل چې ما د لومړۍ ډالۍ په توګه ور په ګوته کړې وه. سپینو اوږدو ګوتو کې ګوتمۍ ډېره ښکلې ښکارېدله. سترګو مې بل خوا ته کاتل پرېښي وو، صرف د هغې د لاس ګوتمه کې مې سترګې ګنډلې وې. یوه شېبه نه ما او نه هغې خبرې کولې. اوف یې کړل. ما ورته وویل ولې څه خبره ده؟ ویلې هېڅ، همداسې مې زړه په تنګ دی. ما ورته وویل نه رښتیا ووایه، تا کله هم ما ته دروغ نه دي ویلي. هله قربان، اوس هم رښتیا راته ووایه. په سر یې پلو برابر کړ، بیا یې غالي وویل مینه در سره لرم. ما ورته ویل په دې خو دا کاڼي و بوټي هم پوهېږي چې دوی دوه تنې او یو روح دي. غلې شوه، حیرانه وه چې د زړه درد څنګه زمزمه کړي، څنګه ووایي چې د ارمانونو بیړۍ یې تېره ورځ ډوبه شوې ده. د دې یو خوا او بل خوا لکه د هوسۍ اوتر کتو زه هم ورخطا کړم. دا مې لومړی ځل و چې خپله مینه په داسې یو حالت کې ګورم چې له شونډې مسکا و، له څېرې شوخي او خوښي الوتې وه. لاس مې د هغې د غاړې نه ورتاو کړ، ښه مې وخندل. بیا مې ورته وویل نه، هیڅوک دا جرأت نشي کولی چې زما شهزادګۍ دې راخفه کړي. دا به حتما له ما نه خفه شوي وي. ای لیونۍ، له ما خفه یې؟ هو زه پوهېږم له ما څخه خفه یې، ځکه پرون له ښاره خالي لاس راغلی یم، ځکه خفه یې. ومې خندل. ولې ونۍ، زه ټول ستا یم. مخ یې راتاو کړ، سترګې یې زما سترګو کې ور وګنډلې، خو لا یې هم شونډې ونه خوځېدې. اناري غومبوري مې ورتاو کړل، یو خوا بل خوا مې کراکش کړل. د اننګو سر خو یې لا پسې تاند شو. هله قربان ووایه، نو ولې دردمنه ښکاري؟ که ته له ما سره رښتیا هم مینه لري، نو حتما به همدا اوس همدا شیبه صفا صفا حال راته وایي. یو ځل نه د خپل ځایه ورپورته شوه، غرې ونیوله. هو له تا نه خفه یم، ستا د لاسه مې د زړه برجونه نړېدلي دي. که ته زما ژوند کې نه وای، نو نن به بې روحه نه وم، نن به مې د خپلو ارمانونو جنازې ننداره نه کوله. سلګو پسې واخیسته، یوه شېبه یې ښه ډېر وژړل. هرې سلګۍ سره یې زما له زړه څخه وینې بهېدلې. د هغې هرې اوښکې په لیدو زما د وجوده ساه وتله. ورپورته شوم، غېږ کې مې ونیوله، سر یې زما سینه باندې کېښود، ښه ډېر یې وژړل. په ژړغوني غږ یې وویل ای جان، بې له تا ژوند کول راته د زندان په څیر دي. ای جانه، خیر دی ما دلته په خپلو لاسونو مړه کړه، خو مه پرېږده چې بې له تا یوه شېبه ژوند وکړم. خیر دی زارۍ درته کوم، بغیر ستا له غېږ نه بل غېږ راته جهنم ده. خیر دی ما جهنم ته مه سپاره. دې خبرو په اورېدو مې د وجود ټول ساختمان ولړزېده. فکر مې داسې ګډوډ شو لکه د سونامي توپان چې هر څه په بله واړوي. سره غلی وو، صرف د هغې د سلګو اواز تر غوږو کېده. نه پوهېږم چې څومره وخت به تېر شوی و. سر یې راپورته کړ، ویې ویل ای زما ژونده، زما ځیګره، زه بخښنه غواړم، ته مې له ځان سره ناراحته کړي. زما تقدیر ګوښې همدا ژړاګانې او درد لیکلی. لومړی خو خدای د مور له نعمته بې برخې کړم. لا مې د مور غم او درد شور سینه کې نه و غلی شوی چې د پلار غم پسې واخیستم. د پلار مرګ نه وروسته مې ژوند هره شیبه په عذاب و. تل به جګرخونه وم، خندا ته خو مې هېڅ خوله نه جوړېدله. که رښتیا ووایم، تل به مې رب ته ګیلې کولې. ویل به مې یا الله، زه دا ژوند نه غواړم. ما مې د مور او پلار څنګ ته وروله. مایرې مور او خویندو به تل مسخره کولم. داسې څوک هم نه و چې زما اوښکې پاکې کړې وی او پر سر یې راته د ترحم لاس راکش کړی وی. سینه کې مې د مور او پلار د بېلتون اور غرغرې وهلې، خو هیچ چا هم دا د اور لمبې نه لیدلې. ای جان، هغه داسې وخت و چې د ژوند نغمې مې هیڅ نه پېژندلې. فکر مې کوه چې ټوله دنیا به همداسې غم په مخه کړي وي. اوږد حوصله یې وکړ، بیا یې وویل بس وخت و چې تېر شو. پوهېږې جان، کومه ورځ چې مې ته ژوند ته راغلې، له همغې لمحې مې پر شونډو خندا راغله.
مرورې خوښۍ مې وار په وار را تر غاړې وتې. ژوند مې رنګین شو، وچو شویو هیلو مې بیا غوټۍ وکړې. زړه مې غوښتل لکه د کوترې والوزم. کله چې به مې ځان ستا تر څنګ ولیده، ځان سره به مې ویل زه شهزادګۍ یم. خو نه وم خبره چې د وخت خړ سیلاب به مې ټولې هیلې له ځان سره وړي. بېغږه شوه، خړو خاورو ته یې سترګې ونیولې. تورو غټو سترګو کې اوښکې بیا راډنډ شوې. پورته شوه له سوزه ډک غږ یې وویل نور نه غواړم چې څه ووایم، او دومره شیمه هم راکې نه ده پاتې چې پاتې خبرې په ژبه درته راوړم. لاس یې راوغځاوه. دا خط در سره واخله، دا مې تا ته لیکلی، در سره ویل وله. خط مې تر راواخیسته تر څو چې ما خبرو ته خوله جوړوله. قدمونه یې واخیستل او شا د لوري لاس خورولو ته څنګ یې راغږ کړ په ځان دې پام کوه د الله په امان. چې څومره مې ورغږ کړ خو مخ یې راونه ګرځوه. د هغې پرېکړه آخري وه. قدمونه یې ساعت په ساعت تیزېدل. څو شېبو کې مې له نظره ورکه شوه. د هغې بې مخخې تګ خوره خواشینی کړم. دا لومړی ځل و چې مخخه کې مو یو بل غېږ کې سره ونه نیول. ورپام مې شو د هغې راکړل شوی لیک مې تر څنګ پروت و. حیران وم، ګڼ فکرونه مې ذهن کې ګرځېدل. لیک ته مې لاس ور اوږد کړ، راخیستو سره سم مې خلاص کړ. یوه قطعه زما هغه انځور پکې پروت و چې په دوهم ځل لیدلو کې مې ورته ورکړی و، او یوه ټوټه په سپینه پاڼه. لیک مې زر زر خلاص کړ او په لوستلو مې پیل وکړ. لیکلی و سلام ګرانه، هیله ده چې زما په خبرو خوابدی نشي. پوهېږم چې زما د لیک په لوستلو به ودردېږي، خو ای زړګیه زه مجبوره یم. ظالمه نه یم، جفاکاره نه یم، زه د درد محسوسولی شم. خو ای جان ما وبخه، زه نوره ستا ژوند کې نه یم. زما د سالو پیڅکله یو بل ځوان له څادر سره وګنډل شوه. هیله کوم ما وبخه، زما خوله د دې ټولنې ناسور فرهنګ ګنډلې وه. زه یوه پښتنه پیغله یم، او د پښتنو پیغلو پښو کې تل د رواجونو درنې درنې زولنې پرتې وي. ای جانا، زما زړه کې به ستا د یادونو خاطرو بڼ تل شین وي. ستا انځور به مې تل سترګو کې غړېږي. په پای کې درته آخري خبره کوم، ګوره چې ما پسې ونه ژاړې. انشاءالله حتمن به له ما ښکلې مېرمن الله درکړي. او رښتیا خپل صحت ته د ډېر ډېر پام کوه چې ناروغه نشې. زه به تل تا ته دعا کوم. د لیک په پای کې یو ګل انځور کړی و او ورسره لیکلی و چې ګل ورکول د اړیکو د ټینګولو په معنا دي، خو زه یې تا ته د بېلتانه تحفه کې درکوم. لیک مې بار بار ولوسته، نور ستړی شوم. لیک مې له مخې لرې کړ، سترګې مې اسمان ته ونیولې او په غریو نیولې غږ مې وویل خدایا چې نصیب مو سره نه وو، نو ولې دې زما په زړګي کې د هغې لپاره د مینې محلونه جوړ کړل؟ ولې دې دوه نه یو ځای کېدونکي زړونه په یو بل کې سره ورک کړل؟ خپل رب ته په ګیلو سره د خپل ځای همداسې پسې پورته شوم او د خپلې غریبې جونګړې لار مې ونیوله. دا خو د یار د مینې زور دی، دا خو د یار د مینې زور دی. د سپلنو په شان لوګی ورپسې شومه. ته به مې هلته ارمان وکړې، ته به مې هلته ارمان وکړې چې مې په قبر بیلچې ګټې وړې ځینه. قبر ته راشه راته ژاړه، قبر ته راشه راته ژاړه. په زړه مې وړي دي نیمګړي ارمانونه. د مرګ نه پس مې قبر ګوره، د مرګ نه پس مې قبر ګوره. په اسویلیو به مې کفن شلولی وینه. کفن مې ښه وګنډه مورې، کفن مې ښه وګنډه مورې. د ځوانۍ ټول عمر په دې کې تېرومه. مسافري دې ډېره وکړه، مسافري دې ډېره وکړه. وطن ته راشه، ځواني بیرته نه راځي نه. که یار زما یې را په خلا شه، که یار زما یې را په خلا شه. که یار د بل یې پر ځوانۍ مړ شي مینه. تا په سفر ځواني سړه کړه، تا په سفر ځواني زړه کړه. زه د وطن حالاتو زیړه پاڼه کړمه.
ستا به وطن او خلک هیر وي، ستا به وطن او خلک هیر وي، دلته د پورې دروازې ما ژړوینه. لالی په بل وطن کې مړ دی، لالی په بل وطن کې مړ دی، په تورو څڼو یې رمل راوړي دینه. ما درته وی وطن ته راشه، ما درته وی وطن ته راشه، مرګ راپسې دی بیا به وکړې ارمانونه. سترګې دې بیا راښکاره نه کړې، سترګې دې بیا راښکاره نه کړې، پرېږده چې مړ دې د لیدو په ارمان شمه. جانانه دوه قدمه یو کړه، جانانه دوه قدمه یو کړه، د سر خازاره پسې ږدي پناه یې کړمه. کلی کې سخته خاموشي ده، کلی کې سخته خاموشي ده، جانان مې مړ دی خلک ما نه خبروینه. سلګۍ مې ډېرې ورته وکړې، سلګۍ مې ډېرې ورته وکړې، جانان مې سر له خاورو نه پورته کوینه. په نیمه شپه په کلي راغلم، په نیمه شپه په کلي راغلم، کلی آباد و جانان تورې خاورې ونه. که چېرته وې احوال دې راوړه، که چېرته وې احوال دې راوړه، بې غوره یاره اندېښنو لیونی کړمه. ولې په ځیر ځیر راته ګورې، ولې په ځیر ځیر راته ګورې، صورت هغه دی اندېښنو خوړلې یمه. که حق بخې نو رابخې، که حق بخې نو رابخې، بېګا مې خوب کې تر نخړې اوبه وړینه. بلا دې راشي ما دې وخوري، بلا دې راشي ما دې وخوري، د اوسه یاره چې په تا مینېدمه. ما ته کفن تحفه کې واخله، ما ته کفن تحفه کې واخله، ته خو به نه یې ستا په نښه ښکلومه. ستا لوپټه زما کفن شه، ستا لوپټه زما کفن شه، چې تور لحد کې دې ونه کړم ارمانونه. پیغلې بچا ته سینګار وکړي، پیغلې بچا ته سینګار وکړي، وړکي نیم مړه دي نیم پردي وطن کې دینه. سینګار به چاته کړم مورجانې، سینګار به چاته کړم مورجانې، پر ما مین و هغه تورې خاورې خورینه. ستا دې قسم وي مرګه راشه، ستا دې قسم وي مرګه راشه، کږه واږه ځواني مې خاورې کړه مینه. ستا دې قسم وي مرګه راشه، ستا دې قسم وي مرګه راشه، زه د بېلتون په عمر ډېر ستومانه شومه. د امیدونو ډېوې مړې شوې، د امیدونو ډېوې مړې شوې، مرګیه راشه تا له غاړه درکومه. په حال مې یو الله خبر دی، په حال مې یو الله خبر دی، د جدایۍ ژوند دې په خوارۍ یې تېرومه. سړی ژوندی خاورو ته بیایي، سړی ژوندی خاورو ته بیایي، چې یو نیستي بل جدایي په سړي شینه. د هېرېدو نه یې جانانه، د هېرېدو نه یې جانانه، له جدایۍ سره دې ځان عادتومه.